ترك من ذا باع عبدين بألف على أنه بالخيار في أحدهما بعينه وسمى ثمنه شعري مخكويل جماعتين فالإعام مخصوص الباز كدري مذاهب بياني داريو مذهب دفار دليل ذكر كي او بیا د هغې تشبیه ورکوي د یو مسلې فقهي سره. نو اولنی مذهب بیان کړو کوم چې مذهب مختار و د هغې دلیل هم بیان کړو. مذهب خدا و چې دغه عام مخصوص الباز چې دی نو دا ځواني دی لیکن قابل د احتجاج دی. احتجاج استدلال تمسک په دې سره کیدای شي. احتجاج استدلال تمسک د ټولو یو معنی ده، معنا دلیل نیول په دې سره او وجه او دلیل ورته دا بیان کړو چې دا من وجه مشابه دی د ناسخ سره او من وجه مشابه دی د استثناء سره. نو عمل په جهتینو باندې وشو په شبهینو باندې. یو تقاضا را دې کوله چې دا دې بالکل قطعي شي، بل تقاضا را دې کوله چې دا دې بالکل ساقط شي. نو بالکل قطعي نه شو، بالکل ساقط هم نه شو، ظني شو او قابل استدلال شو. اوس د دې تشبیه ورکوي د یو مسلې فقهي سره. دا مسله په شرح وقایع کې تیره شوې وه. مسله دا ده چې یو تن په بل باندې دوه غلامان خرج کړي په زر روپۍ او په یو کې ځان له خیار مقرر کړي، بایي ځان له په یو کې خیار مقرر کړي. نو په دې کې څلور صورتونه دي. په دریو صورتونو کې دا بیا فاسده ده او په یو صورت کې صحیح ده. دواړه غلامان خو یې خرڅ کړل په زر روپۍ. یو غلام نوم زید دی او د بل نوم عامر دی مثلا. نو یو صورت پکې دا دی چې د هر یو دپاره جدا جدا سامان هم متعین کړو. دواړه په زر باندې شو په پنځه سوه یو او په پنځه سوه بل، یا په شپږ سوه یو او په څلور سوه بل. دا یو په شپږ سوه او دا بل په څلور سوه. د دې تعین هم وکړو او د محل د خیار تعین یې وکړو چې زما لپاره به خیاري په دې پلان کېږي. نو یو صورت پکې دا شو، په دې کې دا بیا صحیح ده. د هر یو سامان هم جدا جدا معلوم شو او محل د خیار هم متعین شو. دویم صورت دا دی چې د هر یو سامان هم نه دی معلوم، محل د خیار هم نه دی معلوم. د دواړو سامان مجمع خو معلوم دی چې دا دواړه مې په تا په زر روپۍ خرڅ کړه، خو په دې یو کې به مال اختیاري د هغه په حصې باندې، د هغه په حصې د سامانو. اوس دا پته نه لګي چې خیار په ده کې دی او که په ده کې دی، او دا پته هم نشته چې کم یو کې خیار دی د هغه هغه سامان څومره دي. محل د خیار کې هم جهالت دی او په سامانو کې هم جهالت په دواړو کې. او درېیم صورت دا دی چې په دغه دواړو سیزونو کې یو متعین کړی، مثلا سامان د دواړو متعین کړی دی چې دا یو په شپږ سوه دی او دا بل په څلور سوه، خو محل د خیار نه دی متعین کړی چې خیار به مال په دې یو کې او که په دې کې بای. او څلورم بالعکس دی چې محل د خیار متعین کړی دی چې په دې یو کې به مال د خیار په دې عمر کې، خو د دې دواړو سامان نه دی متعین کړی. د مجموعي سامان خو زر دي، خو دا پته نه لګي چې د ده سامان څومره دی او د دغه څومره دي. دواړه مساوي او برابر دي او که د یو دا زیات دی او د بل دا کم دی. نو په دغه درېو صورتونو کې بیا دا بیا نه ده صحیح چې جهالت په کې په محل د خیار کې یا په سامانو کې، او چې په دواړو کې تعین راشي محل د خیار هم متعین شي او سامان د هر یو هم متعین شي. نو په دغه صورت کې بیا بیا صحیح ده. دغه صورت کې بیا په دې کې دوه شبهین دي، دغه بیان کړي. په سواره کم وګرځېدو دغه عام د
دا دلیل د خصوص وګرځېدو کما اذابا عبدین چې خرج کې سړی دو غلامان به الف په زر روپۍ علی انه بالخیار په دې شرط دلبه خیاری شرطی فی احدهما په یو د دواړو کې بیعینه په یو د دواړو کې بیعینه معنی هغه کم کې چې خیار دی هغه متعین کو چې په دې پلان کې به مال رخیاري دا هغه تعین وکړو او وسما سمنه دا هغه سمن هم ذکر کړه چې د سمن دومره دي په زرو کې او د بل دا دومره دي وی تشبیه لدلیل الخصوصی دا تشبیه د دلیل د خصوص المذکور چې مخکې ذکر شو به مسله فقهیه د یوې مسلې فقهیه سره اسفار دلیل الخصوص علی هذا المذهب اگر زیدو دلیل د خصوص په دغه مذهب علی هذا المذهب المختار نظیر هذه المساله الفقهیه نظیر د دې مسلې فقهیه وهي اغدار ان يعين الخيار في احد العبدين مبيعين وسمى ثمنه على حدتين چې متعین کې خيار په یو د عبدين مبيعين دو غلامان خرڅ کړي او پای کې خيار متعین کې په یو د دوړو کې په دې پلان کې کې مال لري اختیاري او سمى ثمنه او دا ثمن هم ذکر کړي چې د ثمن دومره شو د بل دا دومره شو على حدين جدا جدا د مجموعي ثمن خو به خامخ ذکر کړي چې هغه الفدي او دلته سمنو ذکر کول نه مراد سره چې د هر یو دا جدا جدا ذکر شي وذلك لان هذه المساله على اربعه او جو هندا مساله په سلور وجوه سره ده په دې کې سلور صورتونه دي احدها یو دا غیر دار چې ایو عینا محل الخيار چې متعین کې محل د خيار یا ایو عینا چې متعین کړی شي محل الخيار محل د خيار او ذکر کړی شي سامان یا ذکر کې سامان دا وي والثاني ان دوړه ذکر شي محل د خيار متعين شو سمن هم د هر یو معلوم شي لکه چې په متن کې کم صورت ذکر شو والثاني دویم دار چې الله يعين ولا يسمى نه محل د خيار متعين کې او نه د هر یو سمن جدا جدا متعين کې په دواړو کې جهالت راغی والثالث او دریم دار چې يعين ولا يسمى محل د خيار خو متعين کې خو د هر یو جدا جدا سمن ذکر نه کې والرابع او سلورم دار چې يسمى ولا يعين سامن د اریو جدا جدا ذکر کی هو تعین د محل د خيار ونه کی فقال عبد الذي فيه الخيار مطلب در د درې صورتونه چې په دې کې خدا بیا فاسد ده په دې یو صورت کې صحیح ده چې محل د خيار متعين او سامن د هر یو هم متعين اوس په دقه ځای کې چې محل د خيار متعين ده او سامن هم متعين دي دا کم یو عبد کې چې د ځان له خيار مقرر کړ دی ویدا په نفس عقد کې خدا داخل لے ځکه چې ایجاب دې ته متوجه ده ایجاب او قبول خدا غا عقد په حکم کې نه ده داخل حکم د عقد ځای چې د مشتری ملک په مبیع باندې راشي دلته چون کې بای ځان له خيار مقرر کړ ده نو خيار د بای چې هغه معنی د ملک د مشتری نه د مشتری ملک په نه ده راغله فعل عبد الذي فيه الخيار اغه غلام چې باغه کې خيار ده خيار شرط به کې مقرر شو ده داخل في العقد دا داخل له عقد کې ځکه چې ایجاب په دبانې وارد شو ده عقد په وارد ده او غیر داخل في الحكم داخل نه په حکم کې ځکه چې مشتري ملکیت په نه دراغله ال تبایب کې ځان له خيار مقرر کړ ده نو فمن حيث انه داخل في العقد په دې اعتبار سره چې دا داخل له عقد کې يكون رد المبيع وبرد د دې مبيعي په خيار شرط سره تبديل دا عقد چې دې ته نظر وکي چې ایجاب قبول په دې باندې وارد دي دا داخل له عقد کې په عقد کې داخل شو ده نو چې وس بای دا واپس کوي بای په دې درو ورځو کې دنه وي چې دا یو د باندې نه خرڅوم په کوم کې ځان له خيار مقرر کړو نو دې چې رات کوي په خيار شرط سره نو دا به صحیح دا به تبديل دا عقد ځکه عقد خو من وجه موجود شو د ایجاب قبول متحقق شو دین په دې اعتبار سره دا څه شو دا تبدیل شو یكون رد المبيع وبرد دغه مبيع په خيار شرط سره تبديلا تبديل نو فيكون كنسخ اذا په شان د نسخ شو رکه څنګه چې په نسخ کې تبديلي د مخکنه خبرې نو دلته په دې واپس کولو کې تبديل د څه شراغ د عقد د مخکنه عقد دا په شان د نسخ شو ومن حيث انه غیر داخل په حکم چې دې ته نظر وکې چې دا په حکم کې نه داخل دا غ ایجاب او قبول چې کوم حکم او چاغه ملک د مشتری واپ د باندې نه وارد شوه نو یکون رده بیان دا رد د چره دا بیان د مخکنه خبر شو
انه لم يدخل بیان انه لم يدخل بیان د دې شو چې دا نه د داخل شوی نو په یکونو کل استثناء دا به شان د استثناء شو لکه یو څیز ته حکم توجه کې او څه افراد ته مستثنا کې نو هغه مستثنا په حکم د دغه کې په دې مستثنا منه کې نه دی داخل دلته هم چې دې ته ګورې چې حکم په ده باندې نه دی وارد شوی نه دی پتوارد شوی نو دا واپس کولې بیان د دې دی چې دا داخل شوی نه دی په دغه عقد کې نو په یکونو کل استثناء نو مطلب یې څه شو چې په دقه صورت کې هم من وجه مشابهت د نسخ سره دی من وجه مشابهت د استثناء سره دی لکه څنګه چې هغه دلیل د خصوص من وجه مشابه د نسخ سره من وجه استثناء سره فیکون کالمخصص الذی دا شو په شان د هغه مخصص له شبن بالاستثناء و شبن بالنسخ پر رعایت شبه النسخ رعایت د شبه د نسخ تقاضا کوي د صحت د بیا په سور الاربعه په څلور وړو صورتونو کې لأن كل من العبدين بالنظر إلى الإجابة هر واحد دغ عبدين نه په نظر سره ایجاب تا مبيع ببيع واحد دا ببيع دا ببيع واحد سره په دواړو باندې یو ایجاب تواری کړل یو ایجاب ته متوجه کړل دا دواړه مبيع شو په بيع واحد سره نو فلا يكون بيعا بالحصة ابتداء دا بيع په حصي سره ابتداء نشو بل بقا ان بلکې دا بقا ان شو مطلب د ادارې یو تفریق د سابقې قبل التمام او بل تفریق د سابقې بعد التمام نو چې نظر پکې شبه ته وکړې شي شبه د نسخه ته نو دې مطلب سره چې هغه اجابه او قبول یو ځل موجود شو نو ګویا چې دغه چې سابقه تمامه شوه چې سابقه تمامه شوه نو دا تفریق چې په دې کې راځي وروستو چې یو په خیالي شرط سره واپس کوي او یو په هغه باندې خرڅېږي نو دا تفریق و سابقې شو خو بعد تمام قبل تمام نه شو نو په لا یکونو بیع بالحصة ابتداء دا بیع په خپلې حصې سره ابتداء نه شوه بلکې بقاء شوه بیع په حصې سره ابتداء او تفریق و سابقې قبل تمام د دې دواړو یو مطلب دی دارنګه بیع په حصے سره بقا ان او تفریق د سابقې بعد تمام درې دواړو مطلب یو دی نو چې ابتداء دی و چې دا دواړه غلامان په تا باندې زه خرڅوم په زر روپۍ دا په شپږ سوه دغه په څلور سوه او هغه ورته داسې وایي چې دا یو مې درنه واغستو په شپږ سوه نو دا نه دی صحیح ځکه په دې کې تفریق د سابقې راغی قبل تمام او که یو ځل دې اجابه او قبول وکړي او د هغې نه بعد بیا دا یو اخلي او بل پرېږدي نو دا تفریق د سابقې بعد تمام دی نو په دې اولنۍ صورت کې دا بیع شوه په هغه حصې د ده سره ابتداء دا نه ده صحیح او بیع په حصې د ده سره بقاء صحیح ده چې یو ځل د دواړو بیع وکړي هغه یو باقي پرېږدي او بله ختمه کړي نو چې هر کله دا داخل لے پا عقد کے نو دا ورستنے خبر چا دا واپس کولی دی پا خیار شرط سرا دا تبدیل شو او نسخ شو نو دا تقاضا ردے کی چرا طول صورتون دی صحیح شد کپ دے کے دا دوار عبدین چی دی نو دا مبیعا دا پا بیع واحد سرا نو فل چی دا یو تی واپس شی نو دا بیع بالحساب تی دا ان ندا بلکہ بقا ان دا و رعایت شبه الاستثناء او رعایت شبه الاستثناء تقتضی فساد البيع دا تقاضا کوي د فساد د بیع په سور الاربع په سور اربع کې وللجعل ما ليس بمبيع شرطا لقبول المبيع د وجر ګرځولو د هغه شینه چې هغه مبيع نه ده خيار شرط سره خيار شرط چې کله مقرر شو نو حکم د بیع په ده باندې اوس نه ثابتېږي نو دا غیر مبیع شوه نو ګرځول د هغه شي چې مبیع نه ده شرط دپاره د قبول د مبیع دا پکې راغلی او چې غیر مبیع شرط کړی شي دپاره د قبول د مبیع نو هغه صورت کې خو بیع نه یې صحیح نو هغه رعایت د شبه د استثناء تقاضا کوي چې بیع دې فاسده شي فلرعایت شبهین قلنا د وجه رعایت شبهین نه موږ داسې وي ان علم محل الخيار كما علوم محل الخيار او سامن داغه وهو المذكور في المتن جدا صورت مذكور في متن كده نو صح البيع بيع سيد لشبه الناسخ وجد مشابهه الناسخ نہ ولم يعتبر ها هنا معتبر نکړه شو پدې کې جعل د قبول
د بالي سبي مبيع شرطا لقبول المبيع دا پکې معتبر نکړای شو کما اعتبر لك سرنګ چې دا معتبر کړل شوی دی کم ځای کې معتبر کړل شوی دی اذا جمع بين الحر والعبد وفسر الثمن لان الحر لم يكن محلا للبيع واشتراط قبوله ليس من مقتضيات العقد دلته دوه مسلې دي یو صورت خدا ده چې دا کم ذکر شو چې دوه غلامان دي خو یو کې خيار شرط مقرر کړل بلکې نه ده او خرج کړي په دواړه په یو ځل باندې دي نو دا هغه کې بیع دا قبل د بیع د پاره قبول ده دی او شرط کړ ده چې دا مبیع نه ده دویم صورت دا ده چې دوه کسان دي یو غلام ده او بل حر ده او دسې ورته ووایي چې دا دواړه مې په تا باندې په 1000 روپۍ خرج کړه د دې یو دومره پیسې دي او د دې یو دومره دي د ده 1500 دي او د دم دي د ده 1500 دي او د ده 1400 دي نو په دغه ځای کې دا حر چې دی دا چونکې محل د بیع نه دی نو دغه ځای کې د دې یو د بیع دپاره چې د هغه یو قبول شرط کړای شو دی دغه محل د بیع نه دی نو له دې د وجه نه دغه ځای کې دا شرط چې دی دا د مقتضیاتو د عقد نه دی نو په دې یو کې بیع فاسده شوه او دلته چونکې دې یو کې خيار شرط مقرر کړ دی خو چونکې په اعتبار د ذات سره خدا غلام دی محل د بیع دی نو دا هغه د بیع لپاره کده د قبل اول شرط کړی شي نو دا د مقتضیاتو د بیع نه دی د مقتضیاتو د بیع نه خلاف نه دی د مقتضیاتو د عقد نه ځکه دا هم من وجه محل د بیع دی چې بیع په واردې دی شي ځکه چې دا غلام دی نو په دې ځای کې هغه رعایت د شبه د استثناء لره هغه پکې معتبر نه کړی شو نو هغه بل جانب له ترجیح ورکړل شو چې هغه رعایت د شبه د ناسخ ولم يعتبر هاونه جعل قبول ما ليس بمبيع معتبر نکړه شو دلته ګرځول د قبول د هغه چې مبیع نه ده شرط د پاره د قبول د مبیعي لکه چې معتبر کړه شوی دی اذا جمع بین الحر والعبد یا اذا جمع کله چې جمع وکړه شي په منځ د حر او د عبد کې او وفصل ثمن او تفصیل د ثمن وکړه شي د هر یو جدا جدا ذکر کړه شي نو هغه ځای کې معتبر دی ولې لأن الحر لم يكن محلا للبيع حر د سر نه محل د بیع نه دی او اشتراط د قبول د دې حر ليس من مقتضيات العقد دا د مقتضيات د عقد نم نه لري د څه شرط پکې ولګ ولا شو چې هغه د مقتضيات د عقد نه نه دی نو هغه بیا فاسده شو او په مسله ته نه زمون کو دې مسله کې خو العبد الذي فيه الخيار هغه غلام چې بای کې دی بای ځان له خيار مقرر کړ دی داخل فی العقد دا داخل له عقد کې اگر چې په حکم کې داخل نه دی خو په نفس عقد کې داخل له نو فلا يكون ذنبه مخالفا لمقتضى العقد ده زم کول ده بل سره دا مخالف د مقتضا د عقد نه نشو نو دسه شرط په کنه د مقرر شوی جاغه د مقتضا د عقد نه خلاف ده نو دې د وجنا پر دې بل کې بیا صحیح شو وان جاهل احدهما او کچر ته مجهول یو د دوالو نه او کلاهما یا دواړه نو لا یصح دا بیع بین د صحیح لشبه الاستثناء د وجر مشابهت د استثناء نه په صورت جهل کې لېهما هغه صورت کې چې جهل دواړو یسیر کانه قال گویا چې دسې وي چې بیت حاضین العبدین بی الف دا دواړه غلامان مې د باندې خاص کو په زر باندې الا احدهما مگر یو د دواړو بیت حاضین العبدین بی الف الا احدهما بحصه ذالک دا دواړه مې د باندې په زر خرج کړو مگر دا یو مې د باندې نه دی خرج کړی دا هغه په حصه نو حصه خو دواړو نه ده معلومه او یو په کوم معلوم نه دی چې کم یو دی په دواړو کې جهالت راغی وذالک باطل دغه باطل دی جهالت په دواړو کې راغی نو ځکه باطل شو په صورت جهل المبیع چې مبیع کې جهلی هغه د سره یسیر کانه قال بیت حاضین العبدین دا دوه غلامان مې باندې خرج کړ به الف الا احدهما ب 500 مگر یو مې باندې نه خرج کړ په 1500 نو سامان دا یو خو ذکر کړو خو هغه یو متعین نه چې کم یو مې باندې نه خرج کړ محل د خيار متعین نشو و فی سورۃ جهل الثمن سورۃ جهل الثمن کې اسیر کانه قال بیتهما بالف دا دواړه مې باندې خرج کړ په زر الا هاذا مگر دا یو دا عمر مې باندې نه دی خرج کړی به حصه من الالف په حصه ده دا من الالف له زرونه نو محل د خيار خو متعین کو چې دا یو دی خو هغه ثمن ولا نه دی متعین کړی ولم یعتبر به هاذه السورۃ معتبر نشکړه شو په دې صورتونو کې شبه د ناسخ په دې کې هغه شبه د استثناء معتبر کړه شو نو بیا په کې پاسې ده شبه د ناسخ په کې نه ده معتبر ولی
لأن الناسخ المجهول ځکه ناسخ مجهول چې یسقط بنفسه هغه ساقی دی په اعتبار د نفس خپل سره په اعتبار د ذات خپل سره ویبطل شرط الخيار شرط خيار شرط باطل شو ویلزم العقد فی العبدین نه دغه چې دی په یبطل شرط الخيار که دې له موږ اعتبار ورکړو نو باطل به شي خيار شرط او لازم به شي عقد په دواړو غلامانو کې که شبه د ناسخ له اعتبار ورکو وهو خلاف ما قصده القائل او دا خلاف د اغه نه چې قائل دا قصد کړی دا قصد نه کړل چې په دیو کې ځان له خيار شرط مقرر کی چې په دې کې بیع په الحال ثابت نه شي او چې موږ شبه د ناسخ له اعتبار ورکو نو بیا به خيار شرط ساقط شي لکه ناسخ مجهول چې ساقطی نو خيار د په مجهول شي کې کړ دې نو دا به ساقط شي او بیا به دواړو کې ثابت شي او دا غرض د بایع نه دی دا مطلب دا چې په دیو کې مال خيار شرط ثابت شي نو ځکه په دې صورت دریو صورتونو کې شبه د استثناء ترجیح ورکړل شو او په هغه مخکنی صورت کې شبه د ناسخ لا